پختو د ککړه هیره نشي چاته به ورياد ورياد به هر چاته خو پختو مو هیره وا قومونو ته ملتونو ته لاره شاعر ادیب خي او بیا چې هغه په خپله ژبه کې لیکي نو ړوندې د لارې د سمونکو په حیثیت باندې هغه خپل ولس ځان سره مخ په وړاندې بوزي ژبه په پوره نړۍ کې د یو ملت د یو شخصیت د یو فرد نه صرف شناخت دی بلکې دا سفارت هم کوي ژبه زموږ سفیره ده ځکه د نړۍ نورو ملتونو سره معرفي کیږم نو زما ړومبی تعارف به دی چې زه یم څوک زه ژبه کمه وایم زه پښتون یم زه پښتو ژبه وایم د ژبې د اهمیت دا احساس چې دی دا د ځان سره هر وخت لرل ډېر ضروري دی بیا د تعلیم ژبه هم پښتو پکار ده اول خو تعلیم ډېر ضروري دی دا دور داسې دی چې په دې کې بې تعلیمه افراد چې دی هغه افراد نشي ګڼلی ژبه دی په تعلیم کې هم شامل وي یعنی زما پوهه زما علم دی زما په ژبه کې وي پښتو د ککړه هیره نشي چاته به ورياد ورياد به هر چاته خو پښتو مو هیره وه پښتو یو داسې خوږه ژبه ده ټولې ژبې خوږې دي ټولې ژبې د الله پاک نشانات دي آیتونه دي مونږ د پښتون په حیث د خپلې پښتو سره هغه نزدېکت او هغه تړون ځکه زیات یادو چې دې پښتو مونږ سره پښتو کړې ده یوازې ژبه نه بلکې د پښتونولۍ چې کوم اقدار دي هغه هم د پښتو برخه ده او مونږ چې پښتو یادو نو پښتو مونږ یاد کړی یو یعنې نن چې مونږ څه یو د دې خپلې پښتو په وجه یو ځکه پیغام هم ورکوم نو زه به همدا پیغام ورکوم چې زموږ کوم طالب علمان دي زده کوونکي دي کوم نوی کول دی هغوی عموما د خپلې ژبې د دې اهمیت نه تر ډېره حده پورې غافل دي احساس ورسره نشته دی هغوی ته دا پته نشته دی چې ژبه په پوره نړۍ کې د یو ملت د یو شخصیت د یو فرد نه صرف شناخت دی بلکې دا سفارت هم کوي ژبه زموږ سفیره ده نو راځئ چې د خپلې پښتو لپاره مونږ کار وکړو پښتو لیکو پښتو لولو او د پښتو لپاره مونږ په هر فورم باندې آواز اوچتو د هغې وجه دا ده چې زموږ پېژندلو د پښتو سره ده ځکه د نړۍ نورو ملتونو سره معرفي کیږم نو زما ړومبی تعارف به دی چې زه یم څوک زه ژبه کمه وایم زه پښتون یم زه پښتو ژبه وایم ما په پښتو کې دغه دوه څلور ټکي لیکلي دي نو ماته چې څومره عزت د پښتو راکړی دی یقین وکړئ که بل یو سورس بل یوې ذریعې دومره عزت نه دی راکړی زما به ډېرې حوالې وي د پېژندلو خو د ټول نه بنیادي حواله زما خپله ژبه خپل شناخت خپل کلتور دی او هغه هر څه به د ژبې نه تاویږي راتاویږي ځکه زه کوشش کوم چې زه لیکم نو په پښتو کې لیکم یا د پښتو په حکله لیکم که په اردو کې او په انګریزۍ کې هم لیکم نو د پښتو د خورونې لپاره د پښتو د نورو ولسونو ته د رسولو لپاره لیکم زموږ ټول ملت ته زما همدا پیغام دی چې اول خو د ژبې د اهمیت دا احساس چې دی دا د ځان سره هر وخت لرل ډېر ضروري دی بیا د تعلیم ژبه هم پښتو پکار ده اول خو تعلیم ډېر ضروري دی دا دور داسې دی چې په دې کې بې تعلیمه افراد چې دی هغه افراد نشي ګڼلی هغه د نړۍ سره زغل نشي کولی او بیا که دا تعلیم په خپله ژبه کې هم وي نو زموږ کانسپټ به کلیر وي زموږ تصور به کلیر وي نو ځکه موږ چې کله د ژبې د حق لپاره خبره کوو نو ورسره دا هم وایو چې ژبه دی په تعلیم کې هم شامل وي یعنې زما پوهه زما علم دی زما په ژبه کې وي بیا چې څومره زموږ کلاسیکي روایت دی زموږ ادب دی د هغې نه خبرېدل ډېر ضروري دي تر نن پورې په دې دور کې به د شاعر او ادیب په هکله دا تصور و چې دا هسې اوزګار خیل دی حقیقت څه دی قومونو ته ملتونو ته لاره شاعر ادیب ښیي او بیا چې هغه په خپله ژبه کې لیکي نو ړوندې د لارې د سمونکو په حیثیت باندې هغه خپل ولس ځان سره مخ په وړاندې بوزي زما خیال دا دی چې که موږ پښتو د میډیا د هر پلیټ فارم برخه جوړه کړو که هغه الکترانیک میډیا وي که هغه پرنټ میډیا وي که هغه زموږ ادب دی که زموږ ژرنالیزم دی دا موږ نړۍ ته داسې ور ورسوو چې دا ژبه چې دا په نړیوالو ژبو کې یو ډېره لویه ژبه ده نو انشاءالله د پښتون شان به ورسره اوچت وي د پښتون مقام به ورسره اوچت وي او پښتون به د نړۍ سره زغل وکړی شي د خپل علم په ذریعه بیا د دې ټکنالوژي په دور کې ټکنالوژي ته راتلل پکار دي خو د الکترانیک میډیا او د ماشیني دور سره سره خپله ژبه هیرول نه دي پکار د هغې وجه دا ده چې انسان هر څومره ترقي وکړي نو د هغه بنیادي حواله چې دی هغه د هغه ژبه ده پکار ده چې موږ خپلو بچو ته
هم دا تلقینو کو دا غوی په تعلیمی سفر کې هم مونږ د خپل جبې یعنی غوی ته تلقینو کو چې تاسو د خپل جبې کې تعلیم حاصل کړئ بیا د خپل اقدارو نه خبر کو د خپل شاعرانو نه د خپل اتلانو نه خبر کو مونږ شکر الحمدلله په دنیا کې داسې مقام لرو داسې اتلان لرو چې ډېر په فخر سره نړۍ ته پیش کولای شو مونږ لکه خوشحال بابا رحمان بابا کاظم خان شیدا زمونږ د شلمې صده شخصیت مونږ غنی خان او حمزه بابا راواخلو نو دا د نړیوال ادب او د دانشورې طبقې د یوې مرحلې نه هم وروسته نه دي دا د سیالۍ خلک دي دا د فخر د ویاړ خلک دي او بیا شکر الحمدلله اوس زمونږ اولس راویښ شوی هم دی نو زما پیغام دا دی چې ژبه تعلیم ادب اقدار او اولسی چې زمونږ کوم شناخت دی دا په هر صورت کې یاد ساتل پکار دي ځکه ما په ابتدا کې دغه یو شعر وویلو چې وریاد به هر چاته خو پښتو مهیروه.